موخا با نسكنو من قلبو بغوصي انا وسكن انا وابا تريد بول وسكن ان لسم تاريخ نن هم تاريخ تك لسم چار سدو فیضان اکبر ویلکم دے نن سویم تاریخ تے او مینا او مینا او مینا با منی جانا وی زمان دی تو بای انو زمان خوز اسو کامک لخوا بای دیتا خو چی پا خلا سوارا غا دی خو ٹولو مر گولان دوڑو لی دی ایرا سادا خزا دا کنا سوی خودیم دی پدی سادا وادی کیو بخیم چار سدو وخت دې سټریټ کړی دي کنه د امداسي اول نه لازم خدا سی وی دنا سټریټ نه کوم وخت نه دا حساب دي کنه وخت نه ما سره شتا ډری وغیرہ نه نه بیا مو کو بس بیا مو کو کرینګ کلینې دي کنه مانه نه ولی زړه پکې راولېګا اوسخه زړه پکې راولېګا ډیر زیات کای کنه ډبل پشي ولی بس ډبل بشي شه ډبل کبلې کوبرا ویلکم دې السلام علیکم اسمی بھائی ہوئے قیامت قیامت نہ دے راغلے نا قیامت نہ دے راغلے لا یار کیسے ہو جان میں ٹھیک ہوں آپ سے داسې زما کړې وی لاس در روپۍ مې شو ورکې نو مې داسې وخندلې ما نه پکې زه اخر یو مې داسې څنګه په کې ویډیو راوخته په جی ټی روډ باندې زه دې ودا دې وغه دې مله نه مزه آیا دا او وګه دې چې په داسې لګ لګ باندې زه خرڅې دا مړیا سدا بدن نه چرته زی وی نه دا چې تر دې کاغذونه سم نه یې اور سناو کا هوته آج کل ادرې هوته همو ټوړه لیډ بڑا سوک زما خلاف دا سراغ دا ستا خپل ملګری ستا خلاف دا نن سبا دوستانو نه تا مینه کېد خو وای زما دوستانو ولې دا سې کوي باران دي خدای وي ماران دي ماران باران ویلکم دي وشړنګيګه لګه باران وریګ نه نه غیو باران دی وغم پری خو دی تا خو محبت دی د خلکو کنا واسا ای سی ای حمزه خان ویلکم دی سبا خوری چار سا دیوالی مونگا دا سی سبزی پخ کری دا او کیما دا پکی خوبست دی او سیلت بشی او خمزیدار سے تیار کرے اوکراین افتیش پدا سلمان ویلکم دے جہانگیر ویلکم دے مرتر رول تھے اپ کوئی بس سوال رائٹ شروع کم یو شے بچی مجانے دنیا راوڑی لاس تاڑی رو خلق ویلی دی ماشاءاللہ ڈاکٹر افریدی ویلکم دے نشپی اخرا چې بیا ټوله شپه خوب نر درځي په خېټه به یې دړې ده شپې څوک غټې روجې خوري لا د غرمې خورې لا د لس بجو کې بس او را باران ونه ورېدې که نه پاتې مراولې که نه اوکې الله پامان الله پامان